Rustam Lala de Lalu Lali Lali na tana bo zabali jodo ma aw ka lali aw ka bali da se kar de che ta zama khur sar khok mung zangani ni ta se khusni de kade alala wapas na razi wale ji ha wale ji jang jagade masar kawle khan masar sa gol a khan sa shu khan ji gor da hamare ma khan ji mara ke ne ke khan ji ji age samar zyad khyal satal le kana دمره چې کوم نه څوک باندې خپل خځه خیالونه ساتي سمره چې خانجی دی ښه نیازبینه باندې خانجی او ته په خانجی باندې الزام لګای رستم لالا دا خبره خو خبره نه ده او داسې څه خبره خو نشته سار نه به راشي ګوره لالي په ډېرو نه پوهېږم زما د خور چې کوم سامان دی دلته ا سامان به غونډ راکوې صحیح شو لکه نه ټرک مې راوستې دی بره سامان لاندې ټول سامان به ما در راکوې ها ما تا کرم شاه بابو ویلو چې خان سره غوړی لاسونه لګې په مینه وسره خبر وکړه خان دسو شو واسکا وتا نه نه زه اخري فیصله ده چې هغه به ناراضي هغه بالکل ناراضي او دا سه ما ته ګوره دا سوچو نه کی چې مونږ به دا غي طلاق ولیا به کوټ تلاړ شو که خان شپک بدونه نور مو کی کنه نو زه به بیا زم رازم خرچې لا هفته پس بدل ته خرچه وړم دا غي ولی چې دا خان خزه ده ریم خان جی ته هو ګره ډیر بے غیرت وروري رونه خو خپل خور فرند کړه او بل نسکی ته دا څه غیرت دی استاد وجه راغی کور وانه کله دی وینه پیسې خوري کله دبل نه پیسې خوري او ګوره خان وادم په پټ کړو دبل خزې سره مونږ ته سونی مې زه خیر دی غم تور سره دا روسو ملک سوق نشتا مونږ معاف کو خدا نه چې زمون خور خورې باندې چې کوم دي ظلمونه زیاتی پکې دي اس ظلم نه نه کړه هر نو سم لالا خو بس ټک دا چې تا خو غنه بس خپل کور کې دي کی خان تا واسکا لکار مې درسره خان تا واسکا خان نشته کنه چې خان وینو زما دل ته څه کارو زما هغه سره هم نه هغه تلې نه لک پټوار خانه ته تلې بیا یو وادل تلې دي نو هغه مشپې آ قدرې نه مې مجلې خان تا واسکا خان تا واسکا کار خان شپ نه خان جی نشته کور کې یک نه خان جی بل راغلی دا برکت نشتا نه ګورم کې دې شي که زرکا شابه زرکا خان جی به هم نه خان جی هغه بل راغل نه راځه ما ته اخلاص کړ یا خدا ته وګوره تاو ته ویل دی چې زه نه یم څنګه نه ما غو مشتا غاڼې بار ولان نه السلام علیکم رستم وای څنګه چل ده خیر دی خی ها بلتا دې السلام علیکم وعلیکم السلام خان را څنګه خیر دی په خیر جوړ تکړه راضی بازی ماشا الله ماشا الله الله دې ټول مرب دقه ساتو ماشا الله دسې ځوان مې خپل ژوند کې نه دلې دلې چې څونه ته خېستې ان شاء الله وینې بهم نه ها ها خان جی باندې ډوټ رکونه راوي اچھا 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 بس نور سامان مرا وړي او سامان رونو لا بختور زلته ناراضي ها او داغه سامان مونږ ټول وړو او تا چې مونږ سره کوم اګریمنت کړو کنه حکمر 55 کروڑ داغه تنظیم به موږي 55 کروڑ روپے هاو جی دا دو هغه د 50 روپو نه وای هغه ټیم کو چې مور بیبی راته مینې تو نه دی کول چې 55 ربم ورپسې لیکم او زه د 55 روپو نه دا خدای ته ګور دا د 55 کروڑ روپے په حق مار کې چا لیکلی دی یار نه ما لیکلی مې اے خدای دې بخ بنیاد او واسه خدای دې تباکا نو هغه ټیم کې زما پلار او مور و ته ټولو نو تا په کې څنګه و مدلو یار نه ورکول او تا مې چې دا جنې و زه خامہ کوم نو ستاده خاطر مې ورته اوله دا وایو سلور صفرونه نو خدای پاکا نو هغه خو زمکه را کولا کور را کولو د ځکه ما وای چې ټیک دا ما خو تاسو ته وای چې اخري او 55 لاک پورې لاړ شي 55 لاک نه غوي 55 کرون بنا کنه نن جنې و ورکوي مونږ چې دا دمره مال حال ورکوي اتیاو کرون هو دم بنگله نه خو جی بس تاسو کې نه کمه خان لاله زنا سره نیم راغلي خو جی او دا سوچ به دې زه نو باسي که ته شپه ودونم کې کنه د بختوري خرچه بازار اپټاوله ما خاجه دا هر اپیسود کې او بالکل برا سما ها لکه ختمي او دا مو چې طلاق بوال یا بکوټ کې کیسو نو بل وادم نه پپټه کړو مونږ ته معاف کی عائشہ او زه به بیا راځم صحیح ده ما د پلان نکته په نه نه پتا به زه تو بیا سما زه به بیا راځم ټول زنانه و راځي او زنانه و راځي شته قران یې روا دونه ټینشن کې ما چې د خور در سر ډېر ټینشن کې خان جی زموږ د کور نه بزانه ناراضي ا بتا سره د کپړو د ریشې د لوپټو د مشکنو د تنو داري اوسه اب د سره کوي ولې موږ دکان نه جوړ لسه سبا دکان به واچي بیا ځه صحیح زبر راشم دا د چې دا سونه حساب کتاب کوي موږ د منیارې دکان کولاو کړی نه دا څنګه ورده
مالک پریدا چی زد دیش رو بس لالو لالو آقا تا بدماشی کی یار دا چی شایه تا بس نه آقا تله دی آقا ٹیم کی مالک یار بریک کو اخلی بریک تے بریک پخود اخلو نو حالات خراب دی